د اسلامي امارت هر اقدام ته کسلی زیر سی هغه نه نمایشي ده، نه تشریفاتي ده او نه پرمایشي ده، بلکې هغه واقعي ده. دا د موجوده حالات او تقاضا او اجابات دي. د راتګ سره سمدستي لکه مخکې یادونه وسوله، هغه نهایت محروم طبقې ته رسیدګي، کوم چې معتادین و کم تعداد کې هم نه وه، چې هغه په افغانستان کې باید یو بشري ناورین تلقي سوی وای چې د تیر نظام نه په میراث پاتې وه، هغو ته رسیدګي دا اولویتونو کې راوستلی سوله چې هغوی زیر علاج دي او هغوی هغه د خپلې کورنۍ او د دغې ټولنې ورځ تر بلې برخه جوړیږي. بیرته دغرنګې هغه سوالګر کوم چې نهایت محتاج و تفکیک وسو هغوی ته معاشاتو حواله کوم، هغه کوم چې حرفوي وه د هغوی پوهاوی، او دغرنګې د هغه ولسوالۍ هغه قریې او قصبې کوم چې په دې څو کلو کې نهایت محرومې وې، هغو ته رسیدګي د واخان یادونه که چېرته وکړو نو هغه د هر چا زبانزده هم ده او په غوږونو باندې اوري، او دا واقعیتونه دي. د عمود تخریباتو مسله کوم چې د لسیزو را په دې خوا هره ورځ تخریبات درلودله، هغه یو نظام هم دا یو غمیزه نه وه اعلان کړې، دا یو پیښه نه وه او دې ته رسیدګي دا یې چې د خپل مکلفیتونه نه وګڼلي. خو دې نظام سره له دې چې ګڼو اقتصادي مشکلاتو سره لاس او ګروان ده، بیا هم دا یو غمیزه وګڼلی سوله، دې ته رسیدګي خپل مکلفیت وګڼلی سو، او اوس هغه د یو هیئت له لوري نه هلته د رسیدګي کوشش کړلی کېږي او د بودیجې نه یوه برخه ور دپاره تخصیص سوې ده.